درس نمبر 12 کې موسی خاص ولا تپریات اربعام یلی ویبل تپریم اور بسویل اعتراضات و دوامانس کی اوز بقیات دری تپریات اپوتی گانا اگی کم بقیات اوز مغای ایو اوز دیزی کی خبر کئی گانا سو وجب مہر المثل بنفس العقد فی المفوضتی د خاصله حکم بنی خبره ده س کایوه خځي مفوضاوی کنه یو مفوضاوی یو مفوضاوی مفوض خپل زون شو د سپرلې په واسطه نسیلې بل شی فوضها ابوها لارجه د سپرلې مفوض به مفول شي کنه اوس د مای په باره کې به مہر ته مقرر نه یم به شکه کای مہر مسما نه وی ذکر شو مہر به مہر مثل ورکه اخواتو ته بي وګورين عمات عمر دي نظائر دي شقائق عطف على قوله دا مخي خبر بني عطف شو سيده سنگي صح صح ايقاع الطلاق وتفريع على حكم الخاص اي ولاجل ان العمل بالخاص واجب ولا يحتمل البيان وجب مهر المثل بنفس العقد من غير تاخير الا الوتي في المفوضه سویت دا وتی تا جما تا بغیر دی تاخیر نه په نفس عقد سره په نفس نکاح تړل سره مهر مثل واجب شوخه حکومی خځه کې مفوضه یا مفوضه اوس دی وهو ان کان بکسر الواو فلمنع التي فوضت نفسها بلا مهر کمفوضه وای به خنا خځه مراد دی بغیر دی مهر نه زون چد اوس پری سیدا په ان کان بفتح الواو کبه فتح سر وای فلمنع التي فوضها وليها بلا مهر ولی لک با جان د جانا دیوس پر الله وہ ولا اصح و حسی خبر امداد دا گانا چی مفوضہ دا چی مور فلر سورلی لان الولی لا تصلح محلا للخلاف صدی کی اختلاف نشد سید کنا لان الاولا اولا خزس لان الاولا لا تصلح محلا للخلاف اذا لا يصح نکاح عند شافعی رحمه الله شکم خزم مفوضہ وی کنا اغه خو نکاح سره د امام شافعی سے پنس کی گینا سینه کې هغه محل اختلاف نشو موږ دلته اختلافي مسله چېړو چې هغه مومي شپې سره موږ مختلف فيه مسله دغه کومه ده چې مفوضه شي چې مور پلار سورلې نه کس سورلې ټیک شو خاوز دې کناس و تحقیق و خبري وضاحت او تاکید دي ان المرأة التي وضعها فوضها وليها بلا مهر او على ان لا مهر لها لا يجب المهر لها عند الشافعي رحمه الله الا بالوتي ولو مات احد ما قبل الوتي لا يجب المهر لها عند الشافعي رحمه الله امام شافعی صاحب چې واخزه دا ولی اوس پر له چاله کنه نکاح کې مہر نه وتا یو تی چې سره مہر ول ورکو ان لا مہر لا مہر ول نشته بس بیا یې ذکر کړنو بلا مہر نه ذکر کړې نو دې صورت کې امام شافعی صاحب چې وتی نه بغیر به وتا مہر نه ملي کوتی وشل به کیږي او کدی حالت کې د چې وتی نه مخ یو پکې مړ شو زوجا یا زوج یو ته مہر نه لازم کیږي صحیح شو من كون السما زبدي وعندنا احنا فزرات ويس يجب كمال مهر المثل عند العقد في الذمه شي بس دي بزمي كي كمال مهر واجب شو كمال مهر مهر مثل ها وتي متي نشتا بك تخيرونا بس بربني ورا غلو مهر مثل سيده زكا شي نكاح ده برن تبتغوا بمالكم رغالي دي سيده مال سر بابتغاوي تلاش كوي ويجب اداء عند الوتي وتي پټم کې بدا د کوي او خځه د داشتا شو تي چې وتي نش نګري د سپر د پیسې نه رس پر لي مهر ولا ټیک شو منع کولی شي والموت یا مرگ ټیم کې خاک نه شکل په کې مړیږي عمل من قولی تعالی د کدی بنی مونږ عمل کو چې او حل لکم ما وراء ذلکم ان تبتغوا باموالکم ان تبتغوا باموالکم مد د با عوض د برشه فقول ان تبتغوا بدل من وراء ذلکم من وراء ذلکم نشد بدل ده او ما او مقول او مقول له یا مفعول له ده مفعول له ده کنه بتقدير الله اي وحل لكم ما وراء المحرمات شي محرمات نرستم كم يخزي تستلال دي وراء المحرمات لان تبتغوا باموالكم فالباء لفظ خاص تلت كده با لفظ ده خاص لفظ دي سنگ خاص ده پدي وزي علمان معلوم و منو ما معنا ده وهو الالصاق و الالصاق ده ويل شي سي ده شي بل سره ملاو سي وقيل شي ده الابتغاء و دلت كي ده با پريدا ده ابتغاء لفظ دي شي ان تبتغوا ده لفظ خاص دي معنا سي ده وزي علي معنا معلوم هو الطلب وقت تيل شي وعلى كل تقدير كبا والي وكد ابتغاء لفظ والي كان يوجب ان يكون ابتغاء
ابتغاء البضع ملصقا بالمهر ذكرا سيده كنا شي شبي بوزا مال بدلي كي بي خدينا بير بني تك شو ذكرا فإن لم يذكر في اللفظ كبلا بسكيني ذكر كذا سيدا فلا أقل من أن يكون ملصقا في الوجوب على الذمة شلو زمي كي خور واجب كنا تك شو ولكن بشرط يكون الابتغاء صحيحا شذا ابتغاء سيء بكار دخاكنا حتى لو كان بالنكاح الفاسد يجب التراخي للوتي بالإجماع دا نکاح صحیح کی دا خبره کو خا کنه که نکاح فاسد شي نکاح فاسد چشتل شي لکه گواهان پکی کم یا پکی داسې ګډوډ شرایط لګول شي نکاح سره نه خرابیږي کنه که گواهان ورکی خراب یا څه داسې بل وجه کنه به دین نکاح فاسد ګرځي او نکاح فاسد کې مسله څه داسې جیمانه بغیر به نه لازم کیږي ټیک شو فقد لو كان هذا الابتغاء لا بطريق النكاح بل بطريق الإجارة أو المتعة أو بطريق الزنا لا يحل ذلك الفعل ولا يجب المال أصلا كبدا ابتغاء بشي جاري كي روپي أخلي موتي كي يزنا ودى پارا بيخونا كي سيدا مالنا رزر كي وليه شير قوله تعالى من ترى خدية پاك دالة فز إشارة كي قول شن نفسي آغت خبرنا دا ونقوتي دا محسنين غير مصابحين شدا غنكاح نمكسد سوي سلي چې محسن وګرځي کنه محسن چشتل شي پیف انسان شي سیده او غیر مسابقه سیر وبوبه حوال نه وي او په هدا المقام اعتراضات دقیقه بینت په حاشیه تفسیر الاحمدی چې دلته منه بیان کړي خو چې وکان المهر مقدرا شرعا غیر مضاف الى العبد اتفن على ما سبق ما قبل بن شدد دا اتب دي سیده کنه یعنی قاعی طلاق شد درسته کنه مخته تیر شو دا شیتا ما هر څه د ابو مقدر شرعی شریعت طرف تصفره لشوی دی خاګنه وتپرن له حکم الخاص ای ولی اجل ان العمل بالخاص واجب ولا يحتمل البيان كان المهر مقدرا من جانب الشارع غير مضاب تقديره الى العبد چې دا مهر د ابو شرعی طور باندې مقرر مهر صحیح منو خاګنه بنده تقدیر ته بنش سپره لشیری بز زه خود سره کوم رب نه رزیمه بز سه چالو کنه چیرل چرګ په خا کنن ټیک شو دا به ما هر شي د سینه کیږي ما هر خپل شد وصول دی سیده او بیانه ان تقدیر المهر عند شافعی رحم الله مفوض الى راي العباد واختيارهم فكل ما يسلخ ثمنا يسلخ مهرا عند امام شافعی سی په نز ما هر شي کم دی کنه دا بندگانو تسپره لې شي وی دی دو اختیار دی بکی بس سمره باندې در رزقیږي او سمن ګرځي شي کنه بس شکا مهر یو ګرځوا سامان خو ډېر رشان ګرځي 50 روپۍ جزیم سامان ګرځي سیدا کنه نو بروډ لګي سکنه بروډ ها ٹھیک شو خاوسه مختو عندنا وان کان لا يقدر في جانب الاكثر چلو زیات مهر خو نه دي مقرر مون فنس کنه او قران کې ویل شي کتا سور کې ان اتیت مخدهن قنطارا ډېر مال مر کول شي بيخي ډمبار شان دي خو لکه يقدر في جانب الاقل وهو ان لا يكون اقل من 10 دراهم شي لسنه کم خنه دي پکار عملا بقول تعالى قد علمنا ما فرضنا عليهم في ازواجهم وما ملكت ايمانهم قد علمنا ما فرضنا عليهم في ازواجهم وهذا فرض يعني واجب واوجبنا وكتبنا اي قد علمنا ما قدرنا عليهم كم غربني شكر دي اندازه كر دي في حق ازواجهم هو المهر فالفرض دلت كده فرضنا لفظ خاص لفظ دي كان لفظ خاص ودي على معنى التقدير يعني قدرنا عليهم وكذلك ضمير المتكلم دلت كي ما فرضنا جمع متكلم الضمير دي كان خاص على ما قال لك سنگ ولا مو يدي او نشي توكد الاسناد خاص عند صاحب التوضيح صاحب التوضيح بن دان اسناد خاص سي دي كان شي فرض نسبت كر دي سيدا او ازواج لا نسبت شي دي نرانو طرف د تشو فعلم ان المهر مقدر في علم الله تعالى شي علم د خدای په شي د مهر د خدای په علم کې مقدر دي معلوم دي اندازه شوی دي خوزمو ته نه دی معلوم چې کم دی هغه څومره دی نو وقد بینه علیه السلام بقول لا مهر اقل من 10 دراهم پیغمبر سم بیان کو چې دینه کم دی نه وي صحیح شو وکذا نقيسه وکذا نقيس على قطع اليد لانه ايضا عضو عوض 10 دراهم هم دا شته د فرج د بزات د یو شد عضو د کنه وی بل عضو من مقیاس کو چې موږ سره لاس ته لاس کله کټ کی چې کله سړی غلو کی کنه 10 دراهم برابر شي زیات به بلا سکټ کولې شنه آی عضو دی هغه بدله دومره کیږي نه د شید سیده فالتقدير خاص ان كان المقدر مجملا محتاج الى البيان سیده اگر شید مقدر شیخ مجمل و بیان ته محتاج خو بس بیان شید
وهذا في اصطلاح الفقهاء اصطلاح دي. واما في اللغه دي فهو حقيقه بالايجاب والقطع شي فرض لفظ صدي دا حقيقه كي ايجاب وقطع تي لشي كن سيدا. ولهذا قال الشافعي رحمه الله ان الفرض هاونا بمعنى الاجابه غوي چې دلته ما فرضنا عليهم سددا او وجبنا عليهم بمعنى مونږ باندې واجب کړی بس سمري ولا ورك واجب پیدا کیږي مقدر منا نه اخلي کنه یو خند زشوی تیل شي کنه یو اندس یو فرض تیل شي فرض خود مره شي یو غړه پګه غړې شي سیدا بقرنه التعديه بي على غير دلته کې على سر متادي شوی دي سیدا فرضنا عليهم تک شکنه وعد په مملکت ایمان وعلى ازواجهم وعتف ما ملكت ايمان ولا ازواجهم سيدا كان شدا لا بس شدي بازواجهم من اتف دي سيدا كان لان المهر لا يقدر بحق ما ملكت ايمان شدا ما ملكت ايمان شي كم دي كان دو پن دو تو پر مهر ندي مقدر كان شوين جي سي الايماء سيدا فيكون المراد بان نفقه والكسوه ندين نفقه كسوه شو هو واجب بحق الازواج وما ملكت ايمانهم جميعا ندا خود خزو د وینځ ټولو په حق واجب د سید نه پخا کې سوا جامي و غیره ورکول سید او یو مهر خبره مار خبره دلته د سینه ده قل مونږ ته چې دا خبره خودي خاوه کثیري مهر کی تقدیر خبره نشه د فرض له پسمانی دی ایجاب او قطع دی کنه عدالت کې اعلی باندې هم متادی شی دی د لفظ نه لحاظ دلته د مهر خبره نه ده بلکې د نفقه کې سوی خبره ده دا چې دواړو حق برابر ده خو چې نه تعديته بعلا ده تعيل شد على لفظ ديوجنا متدي شد فرضنا عليهم انما هو لتزمين معنى الجواب ده خدا ايجاب معنی ته متضمن شو لكن ايجاب لا معنی پدی کی ورکی ده سیدا وعده ملک تیمان او د مملک تیمان او ته پازواج بن شهید کنا بتقدیر فرض بتقدیر فرض نسان اندل ته مو دویم فرض نه رو بس یو خدا سیدا کنا چې قد علمنا ما فرضنا عليهم في ازواجهم وفرضنا عليهم في حق ما ملک تیمان سیدا یو فرض د ازواج په باره کې دغه د مهر خبره بر فرض شي کنه د ملکت لپاره دغه چې د کیسو د نه پکې خبره نو دوه وری فرض بروز سي شه ايوه ما فرضنا عليهم فيما ملكت ايمانهم على يكون هذا بمعنى اوجبنا دا اوجبنا په نشول امر بمعنى قدرنا اول فرض نه بده شي معنی کې قدرنا په معنی کې دویم فرض نه برو بسو دلته کې کنه اب دا اوجبنا په معنی شي بدلته د کیسو د نه پکې خبره شول د مهر خبره شو دوه سره مملوه هكذا قال شي ولا مويلد ثم ذكر المصنف رحمه الله دلائل كل من المسائل الثلاثه ندري ورد پر اس مس درو مسالو د پر دلائل پشکی په قول نو مخته تفصيل سره خبره کوي عملا من قول تعالى دي الله تعالى په دي قول باندې عمل کې چې په ان طلقها دریم طلاق ولو کې فلا تحله ها تر شو کنه او دویم خبر و ان تبتغوا باموالكم چې دا غدي چې سره د نکاح ولا مطالبه دي مال سره سید کنه او درې ما خبره شیدا شیدا مهر به دي مقدرم یو وقد علمنا ما فرضنا عليه مو ګره دی ول بلش فقولوا عملا عملا ششلو تعليلا لقول صح هل تک صح ویل کنه صح ایقاع و صح بلانکیشی و بلانکیشی نه ده پر علت شلو الى اخره اهمنه الى اخره على طريق الف والنشر المرتب سیدا لف نشر مرتب باندې لك خبره ذکر کی به دلیل به دوی ما خبره به دلیل سیدا فقول دلتك شي فان طلق فلا تخل الناظر الى المساله لدوال مساله خبر الرجاء شو سي شو وقول تعالى دائما شي كان انت تبدو بمالكم الخبر الناظر الى المساله الثانيه دائما مساله ذكر شو وهذا شي يقول قد علمنا مفرضنا عليهم ناظر الى المساله الثالثه دائما مساله دلت ذكر شو كان شمهر مقدر شريدي وقد بنت كل ذلك بالتفصيل تحت كل مساله شر شي متفصيل ذكر قد بتامل تسوشك ثم لما فرغ المسند ابراهيم لان تعريف الخاص وحكمه وتفريعاته وسنه شي خاصنا او حكمنا وتبرين بارش وكان اراد يبين بعض انواع المستعمله في الشريعه كثيرا وهو الامر والنهي نوز دي ولا نور انواع ذكر كي تخاشي خاص د پر ډیر انواع دي امر او نهي.